نه وال وای ما نظم نه وی دی ما مخکې کړی غلطیږي شاعر ته راځو وایي چې په زهرو تیر شه بازي بازي لمپکو شاعران په زهرو تیر شه بازي بازي لمپکو شاعران دا سندرمار او جنکماره کوبکو شاعران د چا ولس چې د غربت خپلې لوڼې پلوري څوک چې د خپلې لوږې اور ته خپل بچوڼې پلوري زهرخواري دی چې د بل زهرو ته ګوړه وایي دا چاپړوسان د حق غوښتلو ته هم شخړه وایي او وکیلان خپله د خپل ځان پوښتنه نشي کوي د خپلې ګټې مننه حدیث وکیلان خپله د خپل ځان پوښتنه نشي کوي د خپلې ګټې او تاوان پوښتنه نشي کوي ستا پارلمان ته د غوجلې نوم نهاد ونه شو وکیلان خپله د خپل ځان پوښتنه نشي کوي د خپلې ګټې او تاوان پوښتنه نشي کوي ستا پارلمان ته د غوجلې نوم نهاد ونه شو د غل ډاکونو مجاهد ته د جهاد ونه شو دا ګیرور او بریتور پکې شکر یې خوري لا چا استعفا ورکړله او څوک پکې ډالر یې خوري لا دا دی سبا بله ورځ بیا انتخابات روان دي دا بې ضمیره قوم به بیا تش په وادو غولېږي دا دی سبا بله ورځ بیا انتخابات روان دي دا بې ضمیره قوم به بیا تش په وادو غولېږي سپینه ماڼۍ به موږ ته بیا کوم یو ښاغلی راوړي او په بیباون کې به بیا کوم یو تراشلی راوړي بارود مخکې ځو بارود کارتوس پردي زامن دلته په زور رالیږي اوباما مونږ ته 10,000 لښکر نور رالیږي بارود کارتوس پردي زامن دلته په زور رالیږي اوباما مونږ ته 10,000 لښکر نور رالیږي یو د پولیسو په ډیروالي امن نشي راتلی بل د کارتوسو په ډیروالي امن نشي راتلی لوړه په خدای چې د هر کور مخ ته پولیس ودروئ او د هغې پولیس ته پاسه بل پولیس ودروئ څو لوړه په خدای چې د هر کور مخ ته پولیس ودروئ او د هغې پولیس ته پاسه بل پولیس ودروئ څو سپارش وي خپلولي وي او رشوت روان وي څو د مظلوم په وینو اوښکو تجارت روان وي څو د مظلوم بکتاشې اوښکې د لیمو راوځي د بغاوت سپېڅلې شغې به هم د خولو راوځي او ته سبا یو قاتل دی چوک کې په دار وځړوه یو شرابخور یو جوارګر په قمار وځړوه ته سرې عام د یوه غله نه لاس یا پښه پرې کا د یو زاني د یو لوتي ملا ته دوره پرې کا بیا ته په ځان پسې بارود او کارتوس مه ګرځوه بیا ځان ساتو ته باډیګاټ او پولیس مه ګرځوه د امنیت دا 3-4 نقصې په کار واچوئ لرې ګڼم ورته بیا سره او سپین په لار واچوئ بله نقصه وه چې زه د طالب مدافعي وکالت نه کومه د کوم تنظیم کومې جبهې وکالت نه کومه خو زما د ولس د تندغرو اخر څه ګناه ده د دې چاودپوندو او نهرو اخر څه ګناه ده چې بې ثبوته او بې موجبه پرې بوجا واغوندئ دی وایي داسې وه چې د دې راغلو هېڅ تګلاره او منشور نه دی معلوم موږ ته یې تر اوسه لا معدوم او مامور نه دی معلوم په 2 کلونو کې ایله په 3 خبرو پوه شو چې بشري حقوق تروریزم دی وپین بندوي خو پر دې اپینو کې د تورو پر ځای سپین بندوي بشري ټولنه یوه خبر په زغرده کوي چې افغانستان کې د بشر حقوق تر پښو لاندې دي خو بشردوستان صرف د ښځو حقوق موږ نه غواړي بشردوستان دي له باګرامه لږ لیدنه وکړي چې بشریت پکې په سپیو دارل شوی پروت دی په انساني کرامت لوبې د حیوان لګې دي بشردوستان دي له باګرامه لږ لیدنه وکړي چې بشریت پکې په سپیو داړل شوی پروت دی په انساني کرامت لوبې د حیوان لګې دي او ستا دې قسم وي په انجیل او په پادریانو باندې او بیا دې قسم په کلیسا او سامریانو باندې چې تا شینډن بمبارولو په دې نه پوهېدې چې تا شینډن بمبارولو په دې نه پوهېدې چې زما د بم لاندې طالب که دهقانان مړه کېږي یا پکې ښځې بوډاګان او ماشومان مړه کېږي ټیکنالوژي دې تر کیهانه پورې لاس غځوي د عقل خیګ دې تر اسمانه پورې لاس غځوي په 100 مترۍ کې په ودونو بمبارونه کوي
او تا دې رشدیانو ته د ستورو لقبونه ورکړل، زموږ پر توهین دې د سرو زرو مډالونه ورکړل، او زما عمر او ګلبدین ته وحشتګر وایې، زما مولا او سپین پټکي ته بنیادګر وایې. تا دې رشدیانو ته د ستورو لقبونه ورکړل، زموږ پر توحید دې د سرو زرو مډالونه ورکړل، او د شاپسي تر څنګ دې نوي پلانونه ورکړل، او زما عمر او ګلبدین ته وحشتګر وایې، زما مولا او سپین پټکي ته بنیادګر وایې، احمد شاه خان او اکبر خان ته یرغلګر وایې. د دوه بیتونو ته مو زیاته توجه غواړم ورنو، وایي چې پرون شاهکار هم چې روسان مې له خیبر منې کړل، پرون شاهکار هم چې روسان مې له خیبر منې کړل، له سند او هند له پارس خلیج له سمندر منې کړل. نن وحشتګر او دهشتګر او ترهګر یادېږم، نن ولې بازو ته خطر یادېږم. او له شرق او غرب له سند او هند که له ایران راغلي، له شرق او غرب له سند او هند که له ایران راغلي، زمونږ وژلو ته چې څومره قاتلان راغلي، د اکبر خان د تورې تیر ګزار به بیا یو سي، د کیوناري غونته ټپونه به په ملا یوسي. اخري حصې ته راځم چې د ګاونډیانو هم په لږه بخښنه غواړم، وایي چې ښاغلیه ستا هم د ډانده مزایل سترګې نشته، ښاغلیه ستا هم د ډانده مزایل سترګې نشته، توکل په خدای سر دې پر ټولو باندې نه ښیښې، په څو وارې دې پر ما د ټوپک زه ښیښې. ښاغلیه ستا هم د ډانده مزایل سترګې نشته، توکل په خدای سر دې په ټولو باندې نه ښیښې، په څو وارې دې پر ما د ټوپک زه ښیښې. ته چې ورځې د چا د کور له خوا نه ډزې کوې او بیا د دوی د هلیکوپټر د خولو اور ورېږي، دا قضاوت ځان سره ته او ستا ملګري وکئ. او د ګاونډیانو هم په لږه ګزاره نه کېږي، والي صاحب د ګاونډیانو هم په لږه ګزاره نه کېږي، تقسیمایي مو ترمنځ نوره یې واره نه کېږي، په مطبوعاتو کې یو بل د خطر زنګ غږېږي، په سرنوشت مو بله لوبه د شطرنج غږېږي. دا د هرات د ایران کېدلو په درشل کې پروت دی، افغانستان نور د مغولو په درشل کې پروت دی. روسان هم په موږ د کړي جنګ تاوان غواړي، روسان هم په موږ د کړي جنګ تاوان غواړي، بیا نفت او غاز ډیزل پټرول د شبرغان غواړي. پاکستان هم زموږ په حریم باندې راوختلو، په سپین سترګۍ د ګوي سیم باندې راوختلو، خو په دې میراث پاکستان هم زموږ په حریم باندې راوختلو، په سپین سترګۍ د ګوي سیم باندې راوختلو، او په دې میراث وطن کې سر او نه خنجر پاتې دی، نه قلمرو لري او نه پکې څوک نر پاتې دی. له توجه نه مو ډېره مننه کوم. د تراب صاحب له سپېڅلو جذباتو څخه یوه نړۍ مننه او هیله کوم چې ویې هڅوئ چکچکې ورته وکړي. بیا هم